बगावत कोल वाड़ी जुलम वाले लोई ओल पकारी और दहर पार्टी चे जानता कंपरेस द पार्टी हुई अगे के अक्सरियत द दरमियाने तबके दे द मंदमे तबके दे कर चे देर मालदार नी दियो अक्सरियत हो पके दे तकरीबन दखत क्लास खलक दे अगे खदे फोट कोली नी छे रुजी हकीकत दा दे कुरुना वर पगाड़ी बिची वर पगाड़ी تنور ور پغاړی نغری ور پغاړی تاسو وایئ چې پښتني جنکې د سیاست کې مخکې راشي او کوچې تراشي د دې مستقبل وسیوي دي چې مخکې راشي د دې مستقبل به ډیر رونی ځکه چې پښتنو کې څه کمی نشته بچې دا عقل په لحاظ د شکل په لحاظ د شعور په لحاظ د سیاسي شعور په لحاظ د مذهبي شعور په لحاظ په هر لحاظ باندې پښتني ښځې چې دي پوره دي او مکمل دي هیڅ قسمه کمی پکې نشته یو دغه کمی دی چې تعلیم کمی دی پکې دغه کم ګامونه دي چې پښتنو له داسې پورته کول په کار دي پخپله د پښتنو مشرې کې هم پخپله پښتنو له هم چې هغه یو ځای شي او د دې چې کوم حالات ته پښتنو روان دي دې مقابله وکړي بچې په کار دی چې کوم خلکو غلطي کړې ده هغې خپل غلطي تسلیم کړي او به وی کوشش وکړو چې موږ خپلې غلطۍ تسلیم کړي موږ یو طرف ته شو کوم ډېر بدنام ترین خلک چې دی یو طرف ته شي باقي قوم یو قوم یعنی مطلب دا چې په پاتې کې ټول خلک کرپ ني زمونږ چې کم سړي دای زیات تر د خیال چې خزي کله د کوره بهر وزي سیاست ته ځي ناغي کور بیا نشي سنبالولې په خپل تاسو یو پښتنه مېرمن یې کور هم تاسو سنبال کړی دی او سیاست هم کړی دی تاسو سوای ما بچي کور سنبال کړی دی ما بچي سنبال کړی دی ما سیاست کړی دی تاسو په یقینو نه کې چې ما سیاست سره سره دا کور هم جوړ کړی دی زمګه پښتانه دي سړی او ښځې ټول تاسو کمراتلون کې نسل دی سب پیغام ورکول غواړي کوشش دا وکړي چې د جهالت ته تیارو نه رږي او چې جهالت نروجې نو ځان مو پیژنې اقام به مو پیژنې پښتو به مو پیژنې ننګ به مو پیژنې او دا به ورته ووایم چې وخت راتلونکي دی چې ستاسو تقدیر د بدلېدو دی خو راپاسې قام په خپلو پښو ودرېده پکار دي چې په خپلو پښو ودرېږي.